د غسل ویستو صحیح او اسلامی طریقہ چې تاسو به غسل په کومه طریقہ باندې وباسئ. سلام ملګرو، په آنلاین معلومات چینل کې درته هرکلی وایم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یی او د صحت جامې به مو پتن وي. ملګرو، په نن ویډیو کې به درته د غسل په باره کې پوره معلومات درکوم او په اسلامی طریقې سره به زه تاسو پویوم چې غسل به تاسو په کومه طریقہ باندې وباسئ. خو د دې نه مخکې چې زه تاسو ته دا طریقہ او دا معلومات وښیم، خو که چېرې تاسو زموږ په دې چینل کې نوي یی او تر اوسه پورې تاسو زموږ دا چینل نوي سبسکرایب کړی، نو اول خو زر تر زره زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګنټې په نشان هم کلیک وکړئ، تر څو زموږ دغه شان جنسي نسخې او طبي معلومات د ټولو نه اول تاسو ته در ورسي. نو دوستانو، راځو دې طرف ته چې تاسو به غسل څنګه وباسئ. د غسل د طریقې ښودلو نه مخکې اول زه تاسو په دې باندې پوه کړم چې غسل په کومه طریقه باندې په انسان باندې فرض کیږي. نو تاسو چې کله هم غسل کوئ، نو کله چې هم تاسو نه قطرې لاړې شي، نو په قطرو باندې په انسان باندې غسل نه واجب کیږي او نه پې فرض کیږي. یعنی ډیرو خلکو نه چې دی، نو هغوی کله شهوت کې راشي یا هغوی داسې مچازې کوي، نو د هغې نه ورسره غوړې قطرې ځي، نو په هغه قطرو باندې غسل نه واجب کیږي او نه فرض کیږي. البته که چېرې تاسو په پوره طریقې باندې یا د لاس نه کار واخلئ یا د ښځې سره کوروالې وکړئ او ستاسو نه پوره منی خارجه شي، یعنی تاسو هغه خوند ترلاسه کوئ، نو د دې سره چې دی، نو بیا په تاسو باندې غسل فرض کیږي. نو اوس راځو دې طرف ته چې غسل به مونږ وباسو څنګه. نو د اول ناول خو به تاسو داسې کار وکړئ چې تاسو به راواخلئ پوره صفا اوبه، چې هغه کې تاسو نه لاس وهلی وي او نه هغه ګنده وي، بالکل صفا اوبه به راواخلئ. د هغې نه بعد اول خو به تاسو نیت وتړئ. نیت به څنګه تړئ؟ نیت به هم زه تاسو ته په دې ویډیو کې ښیمه چې نیت به په کومه طریقې سره تړئ. تاسو به نیت څنګه تړئ؟ نیت مې وکړو لپاره د پاکۍ، ناپاکي زما جدا کې، پاکي په ما روا کې. د ټولو نه اول خو به تاسو دا نیت وتړئ. د هغې نه بعد به تاسو خپله شرمګاه یا خپل ذکر وغیره، کوم چې ګنده سیزونه دي او په کوم باندې تاسو منی خارجه کړي وي یا تاسو مچازې کړي وي، نو هغه ځینه به تاسو ووینځئ، یعنی هغه به صفا کړئ. د هغې نه بعد به تاسو خو پوره مکمل اودس وکئ. په اودس کې به تاسو په لومبۍ ځل خولې ته اوبه واچوئ، درې پیرې به تاسو خړخړه وکئ، یعنی خولې ته به تاسو اوبه واچوئ او غړه غړه به وکئ، صحیح ده. د هغې نه بعد به تاسو پوزې ته اوبه اچوئ، خو پوزې ته به اوبه بالکل دننه رسوئ چې ستاسو پوزه ترخه شي، درې پیرې به خپله پوزه ترخوئ. د هغې نه بعد چې کوم تاسو به پوره اودس وکئ، د اودس نه بعد به بیا مکمل خپل ټول بدن چې دی، نو هغه لون کوي، یعنی تاسو به په ښي طرف باندې درې لوټې اوبه راواچوئ، په ګس طرف به بیا درې لوټې اوبه راواچوئ، او د هغې نه بعد به په ټول بدن باندې بیا اوبه راواچوئ، چې ستاسو بدن ټول چې دی، نو هغه لون شي. په هغې کې تاسو نه د ویښته عمره برابر ځای هم اوچ پاتې نه شي. نو دغه طریقه ده چې تاسو به اول ښه مکمل اودس وکئ، د هغې نه بعد به بیا خپل بدن ټول صفا کړئ. نو دغه طریقه وه ډیرو ملګرو دا پوښتنې کولې چې مونږ به غسل په کومه طریقه باندې وباسو. نو تاسو په دغه طریقې باندې غسل وباسئ، دا یو اسلامي طریقه هم ده او دا صحیح طریقه هم ده. نو دوستانو، دا وه زموږ نننۍ ویډیو. مننه کوم چې ویډیو مو تر اخره پورې وکته. که چېرې دا ویډیو ستاسو خوښه شوې وي، نو دا ویډیو لایک کړئ او زموږ دا چینل د داسې نورو ویډیوګانو لپاره لازمی سبسکرایب کړئ. د راتلونکي ویډیو انتظار کوئ. ډیره مننه، د الله په امان.